قسمت می په حلالو کې روان کړی مولا، حرام او فحش نه می امان کړی مولا. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله. رب استا پلار کې سرو نک توپ دار کې سرو نک توپ دار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب إذا اشترى متاعا أو دابة فوضعه عند البائع أو مات قبل أن يقبض. كتاب البيوع، باب نمبر 55 أو حديث نمبر 2133. باب دے په بیان د دې کې د اشترا متان کله چې واخلی یو سړی سامان لرا او دا بتن یا یو غسته یو حیوان، نو فوضعه عند البائع یا غی کی خود به ته د بایع سره، او ما تقبل یقبض یا دا مشتری وفات شي مخکې د قبض نه، نو دې دا جواب محذوف دی. هغه دا دی چې تاوان به په چا باندې لازمیږي. صورت د مسلې دا دی، یو کس را لګیږي مثلا د وړو یو بوجۍ واغستل دکاندار نه، یا یې ګډه بزه واغسته بیت یې د بایع سره کېښوده چې دا کېده سبا به یې د نویسم، نو دې کې نقصان راغې یا دا حیوان وفات شو یا دا وړو باران والی یا کم شو یا دا مشتری وفات شو، نو دې کې دا تاوان په چا باندې دی؟ نو امام بخاری رحمه الله دلته حکم نه دی ذکر کړی. په دې مسله کې اختلاف دی چې د قبض نه مخکې د مبیعي په حلاکت کې د علماو دوه اقوال دي. اول قول د امام ابو حنیفه او امام شافعي رحمه الله د هغې وایي، که چیرې مبیع حلاکه شوه نو زمان به په بایع باندې، بایع باندې به تاواني، ځکه مشتری خدا نه ده نقل کړي، هماغه شانې د بایع سره پرته ده. دویم مذهب د امام احمد او اسحاق او ابو ثور، هغې وایي چې تاوان به په بایع باندې، تاوان به په بایع باندې نه بلکې په مشتری باندې دی، ځکه دای په شکل د ودیعي او امانت په شکل د سره کیخې دی د بایع سره. او امانت کې قانون دا دی، کله چې جانب مقابل مقصر نه وي نو امانت کې بیا تاوان چې دی دا په هغه کس مجانب مقابل باندې نه راځي، ځکه هغې په کې څه تقصیر نه دی کړی. او هلاک شو چې هلاک شو تاوان په همدغې مشتری دی. وقال ابن عمر رضی الله عنهما، عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما فرمائی، ما ادرکت الصفقه حيا مجموعا فهو من المبتاع. هغه چې رالاندې کو بیع کم مال لرا او هغه هلاک شو، حيا هغه ژوند دی او مجموعا کاملو، فهو من المبتاع، نو تاوان دی په چای په مشتری باندې. مبیع وشوا جواندهی و کامل و وشی هر نقصان نسیگی دی تدابه دو تاوان بیده مشتری دی طرف نی. و بهی قال حدثنا فروت بن ابی المغرائی قال اخبرنا علی بن مسهر عن هشام عن ابیه عن عائشه رضی الله عنها قالت، دا عائشه رضی الله عنها روایت تیغوائی، لقل يوم كان يأتي على النبي صلى الله عليه وسلم إلا يأتي فيه بيت أبي بكر أحد طرفي النهار. وإلى قل يوم دير كم بدا سورزوا چه كان يأتي على النبي صلى الله عليه وسلم، چه راتلا با پا پیغمبر علیه السلام ماندی، یعنی ده سورز با پا پیغمبر علیه السلام ماندی نراتلا، إلا يأتي فيه بيت أبي بكر، مگر أغبراتو کور د ابو بکر رضی الله عنه تا، احد طرف النهار، په یو طرف د ورځ کې به خامخا یو وخت او یو ټیم د ورځ کې به خامخا راته نبی علیہ السلام د ابو بکر رضی الله عنه کور تا. فلما اذن له في الخروج الى المدينه، هر کله چې اجازه وشوه نبی علیہ السلام ته في الخروج د هجرت الى المدينه مدینه منوره تا، لم يرعنا الا وقد اتانا ظهرا، وي ونیرو منگلرا مگر چې دا راغې د غرمې په ټیم کې، وی منگ ویریدلو د غرمې ټیم کې دا راغې، ځکه وخت بدل که
مخکې به یا سار راته یا به ماښام. په دغې ورځ باندې چې کله د هجرت امر نبی علیه السلام ته وشو نو د غرمې په وخت کې راغی. فخبر به ابو بکر نو خبر کړی شو به دې سره ابو بکر رضی الله عنه چې نبی علیه السلام داسې غرمې وخت کې راغی. فقال غويل ما جاءنا النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الساعه الا لامر حدث ويندى راغله نبي عليه السلام په دې وخت کې مگر خامخه دیو سکار د وجنا سکار پیدا شوه دی راغله دا سينه دی راغله. فلما دخل عليه كل شيرانه وت پدماني را داخل شو قال لابي بكر و ابو بكر رضي الله عنه ته ویل نبی علیہ السلام راغ ابو بکر رضی الله عنه ته ویل اخرج من عندك و با ساس چی سوک دا سر دی. قال یا رسول الله انما هم ابنتایا یعنی عائشه و اسماء دا خود دوار زمالورگانی دی سوک پردی نشتا عائشه و اسماء رضی الله عنهما دی. قال نبی علیہ السلام و تویل اشعرت انه قد اذن لی فی الخروج تا دا پتا دا ما تا اجازه کرشوی دا هجرتا د هجرت اجازه شوه د ماتا. قال ابو بکر دی نو هو تو ویل الصحبه یا رسول الله الصحبه یعنی اريد الصحبه ما ځان سره ملګری کئ د الله رسول زو ملګرتو غواړم ستا. قال الصحبه نبی اسلام تو ویل الصحبه یعنی اقبل الصحبه زم قبلوم ستا ملګرتو. قال یا رسول الله ویل اے د الله رسول ان عندي ناقتين اعددتهما للخروج ما سره دوه اوخی دی ما تیاری کړی دی د پاره د هجرت فخود احداهما نیوت واخلا. قال نبی علیہ السلام ویل قد اخذتها بالثمن ما واغستا دا په پیسو باندې. د دې حدیث مطابقت د ترجمه الباب سره په دې کې دی چې کله نبی علیہ السلام د ابو بکر د نهونه اوخه واخسته نو بیا یې وی د ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره پرې خدا تر هغه چې بیا غاری ثور ته ولا غلام راوسته. نو دلته صراحتن دلته دانشته دی که چیرې دا اوخه مړه شوې وی د ابوبکر نه هو سره نو تاوان مې پچاو په نبی علیه السلام باندې. نو چونکې دا خبره دلته صراحتن نشته دی نو امام بخاری رحمه الله ځکه حکم لنه کو په باب کې نو دا اشارتن د دینه معلومیږي ځکه په دې کې د علماو اختلاف دی ځکه ورپسې وروسته د عمر رضی الله عنه اثر راوړو او امام بخاری رحمه الله د ابن عمر رضی الله عنه قول غوره کړی دی چې حالات شو نو دغه تاوان به په مشتری راځي. باب لا یبیع علی بیع اخیه باب دې په بیان دی کې چې لا یبیع سودا دې نه کوي او مسلمان نه لا بیع اخیه په سودا د مسلمان ور باندې دا ناروا ده. یو کس سودا وکړله او یو څه بیع وکړه ته راځي د هغې د بیع د پاسه بیع کې د هغه بیع خرابې ولا يصوم قيمت دین لګی او مسلمان علی صوم اخی په قیمت د بل مسلمان ور حتا یاذن له او یترک یا تر هغه چې دې ته اجازه وکړي چې یو یو ته پریری. لا یبیع علی بیع اخی مطلب د دې دی چې یو سړی مشتری ته وي چې د پلانی دکاندار یا بایا سره بیا پس حکا زبدا شی ته تار ځان درکم لکه دا سې کی کنه لکه تا مثلا یو کارټن کجوري دی اغسی د یو دکاندار نه دی واغستې او د یو بل شي دپاره بل دکاندار ته لاړې نو هغه تاته وایي چې دا کجوري دی په څو اغسې ته ورته وایي چې ما 1500 نو هغه تاته وایي چې دا کجوري ورکه بېته زه به تاله په 1500 درکم دا حرام دی. دې ته وایي بیع علی بیع اخی او دارنګې د مشتری د طرف نم کیږي چې مشتری یو کس رالګیږي یو دکاندار ته وایي چې مثلا تا دا مال په دې بل کس باندې په څو خرڅ کړو هغه ورته وایي چې یاره په 1000 افغانۍ دا ورته وایي چې د هغه نه یې واخله مال یې راکړه زه به دله 1200 افغانۍ درکړم زه به یې نه ګران واخلم. نو هم د مشتری د طرف نه کیږي او هم د بایا د طرف نه. دې ته وایي بیع علی بیع اخیه دا حرام دی. ولا یصوم علی صوم اخیه قیمت دې نه لګی یو مسلمان په قیمت د بل مسلمان ورو مطلب دې دا دی چې دوه کسان په بیع باندې راضي شي او ایجاب قبول اعلان کړي نو یو کس ابایا ته وایي چې زه د نګران اخلم یا مشتری ته وایي چې دین از تا دا ارزانه درکوم دواړه طرف نه کیږي شي نو دغه کار دا حرام دی په شریعت اسلامي کې چې کله قیمت معلوم شو او ثابت شو دا هغې نه وروسته بیا ته راځي او په هغه باندې بیا پسخه کې دا کار حرام دی. ګوره یو بیا د میزید ده چې هغې ته بیا د بولۍ ویلی شي چې وروسته راځي هغې کې لا قیمت معلوم نه وي
مخکې د قیامت د معلومېدونه هغه جایزه ده. دلته قیامت معلوم شو، اتفاق راغی، هغې نه وروسته ته راځي په هغې بیا خرابې، دا کار نه روا دی. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما دا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روايته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بشكا نبي صلى الله عليه وسلم قال فرمائلي دي لا يبيع بعضكم على بيع اخيه سودا دین کئی بعض استاسی سودا دبل مسلمان رومانی. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه قال ده ابو هريره رضي الله عنه روایت غوائی نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم من كريدا نبي كريم صلى الله عليه وسلم ان يبيع حاضر لباد چې سودا دی وکي او بیا دی وکي حاضر یو خارې سړی لباد د بانډ چې د پاره کلیوال سړی د پاره ولا تناجشو او نه بیع نجش دی نه کوي بیع نجش یعنی په قیمت لوړول خو نیت د اغستلو یې نه وي بل مسلمان باندې قیمت اوچتوي او خپل یې نه اخلي ولا يبيع الرجل على بيع اخيه دارنگي بيع دين كي يوكس بيع دم المسلمان رورمان دي ولا يخطب على خطبة اخيه او دارنگي خواسكاري دين كي بخواسكاري دم المسلمان رور ولا تسأل المرأة طلاق اختها او ندي غواري وخزا طلاق دخبل خور مسلمان خور يا دخبل بني لتكفى ما في انائها دي ده پاراچرا والي اخير دخاون پخبل لوخي كي حدیث کې وایي یبیع حاضر لباد من راغلی دا د بی د خاري سړی د بانډ چې د پاره د کلیوال سړی د پاره حاضر خاري ته ویلی شي سړی چې په خار کې اوسیږي بعد هغه چاته وایي چې د خار نه بهر اوسیږي د دې بی صورت دا دی چې د بانډو او د کلي نه سړی سامان د خرڅولو دپاره خار ته راوړي نو هغه غواړي چې دغې ورځې په نرخ مانې خرڅ کړي نو خارې سړی ورته وایي چې دا سامان دې ماته پرېږده او هغه وله پیسې ورکي او هغې به یې په ګرانه خرڅوي دا ناروا ده دا کار حرام دی ګوره دلته بیا حاضر لباد دا به بیا وروسته هم راشي دا په هغه صورت کې ناروا ده خارې سړی هغه وخت کې نشي کولی چې د کلیوال سړي دپاره څه سودا خرڅه کړي په هغه وخت کې چې دا خارې سړی د ده نه پیسې اخلي که چېرته خیرخواهي مطلب وي بیا جایز ده هغه وروسته راځي ولا تناجشو بیا نجش دی نه کوي نجش په اصل کې مدح کولو ته وایي او چا ویلي چې د خپل ځای نه د ښکار شړلو پورته کولو ته هم ویلی شي په اصطلاح کې یو سړی یو شی نه اخلي نه اراده د اغوستلي لیکن بل کس په هغې باندې تیزوي قیمت یې اوچتوي د اغوستلو اراده نه او بل پرې راتیزوي دې ته نجش ویلی شي دا هم یو قسم دوکه ده دا حرام ده ولا یخطب علی خطبة اخیه او دارنګي خواستکاري دینه کوي خطبه خطبه په کسرې د خې سره دا د نکاح پیغام ته وایي او په ضمې د خا سره خطبه قول او کلام ته ویلی شي نو دا په هغې صورت کې چې کله ایجاب او قبول نه دی شوی مګر په مهر باندې دی راضي شوي دي خبره اخر ته رسیدلی او دا ورزی د نکاح پیغام ورلیږي دا کار ناروالی لتکفا ما فی انائها خزد نغواری طلاق د خپل خور مسلمان خور یا عام خزی پا بارا کی او یادا جی دخپل بنی پا بارا کی دا کار کئی بسه دا پارا دا کار کئی ویچی دی خاون خیر طول زما پا لوخی کرا ولی یوازی شی ماتا دا کار دی نکئی دا کار چاہتے اللہ پا خپل قسمت ما دیور کئی دا ناروالا باب المزایدہ باب دی پا بیان دا بیع المزایدہ کی بیع المزایده دا اصلا نیلام ته ویلی شي وقال عطا ان عطا ویدرکت الناس ما لیدلی خلق لا يرون بأسا ببیع المغانم فی من یزید چې د غنیمتونو په خرڅولو کې هیڅ باک نه کو په هغه څه کې چې یزید و دې به زیاتول یعنی غنیمتونه به په نیلام سره خرڅول او څه باک به نه کو خلق نه مراد صحابه دي یعنی صحابه کرامو به دا کار کو او څه باک به نه ګڼلو مطلب دا جائز دی وبه قال حدثنا بشر بن محمد
قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الحسين المكتب عن أطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما ده جابر بن عبد الله رضي الله عنهما روايته أن رجلا ناتق غلاما شو سري أزاد كو غلام لرا له عن دبر ده دي غلام غلام مدبر أزاد كو دبر مدبر آغي غلام تولي شي چه ده مرگ نروست آغا تولي چه تزما ده مرگ نروست آزادي دي ده غلام مدبر وي فاحتاجا نقل چه ده غلام مشروط که پا ده سر چه زما ده مرگ نروست بازادي نو بيته و تضرورت پیدا شو فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم نوني وغيل را نبي كريم صلى الله عليه وسلم فقال بيول من يشتريه مني سوق أخذ دمان دا غلام فاشتراه نواغست غل را نعيم بن عبد الله بكذا وكذا بدون دون درهما فدفعه إليه نواغته وركو من يشتريه مني فدي تكيكي مطابقت ترجمة الباب سرده ذكى نبي عليه السلام شكله ويول دا دمان سوق واخلي نو بیعینه دا بیع بیع دا من یزید شو لکه دلتا قیمت نده معلوم نو هر حاسوک چی پوچت قیمت و آغستو داغی شو نو دا حدیث نن اعلام ثابتی گی وشه لیلامی شکل سر تخرسولش بلد دی حدیث نم دا ثابت شوا چی دا مدبر غلام خرسول دا جایز دی پا وقت دا حاجت کی دا لیلام پا بارا که دا انس رضی اللہ عنہ یو بل حدیث ام روایت تی پا آغا چون که دا امام بخاری رحمه الله په شروط نو برابر نو نه راوړي وای غدا سی چې نبی صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي راغی سوال وکړو نو نبی له سلام او تل چې کور کې سره شش ته راوړو نو یې غلاړو شړې او یو پیله راوړه نو پیغمبر اسلام ویل دا د مان سوک اخلي نو یو صحابي ویل چې زی په یو درهم اخلم بل صحابي ویل چې زی په دوه درهم اخلم نو هغه چاته ورکو چې هغه ویل زی په دوه درهم اخلم نو ورته ویل چې دا دوه درهم واخله یو مانی خوراک واخلا او په یو مانی ځان له تبر واخلا د 15 سرزه پوری د زوینې نمزه لرګی راوړه واغه خرڅوا حدیث امام احمد رحمه الله راوړي باب النجش ومن قال لا يجوز ذلك البيع باب د په بیان د بیع النجش کې یعنی قیمت اوچتول او نیت تغسل د نوی دی وشي ومن قال او دغه چا په باره کې چا وی لا يجوز ذلك البيع نه دا جایز دغه بیع دا بیع ناروا ده وقال ابن ابي اوفا ابن ابي اوفا وي الناجش اكل ربا خائن سوق چې دا کار کوي وي دا سودخور دي او خیانتګر دي وهو خداع باطل لا يحل او دا باطل دوکره هیڅ حلال نه ده علما په دې اجماع کړی دا چې سوق چې دا کار کوي دا ګناګار دي بیا که په دې دوکې سره کچری بیا واکې شوې دیکی دا علماء اختلاف دی چه دا بیا سید کنا بعض علماء وی چه دا بیا فاسد دا او بعض علماء وی چه سره گنانگار دی و بیا سید کی نکده دا احناف و مذہب فتح الباری دا ذکر کردی دا پا سلورم جل سلور سو نح سلوی صفحہ کی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الخدیعتو فی الناری دو کبا پور کی نیچه دو کبا پور کی شو صاحب دو دو کی هم پور کی کنا خاون دو دو کی سوک چه دو کبا که یغم هم پور کی ومن نامل عمل نو چاچی او که او کار لرا لیس علیه امرونا چی نو پاغی مالی زمون دلیل دا اللہ پا کتاب او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثو که اغا موجود نو داغی جواز پا هو ردن و اغا با مردود وی قبول بنی نبا قبلی اغا الخدیعۃ فی النار دا حدیث فعل کامل کی بنیاد دی راوڑے او دویم حدیث منامل عملن کی پا کتاب السلح کی دا عشی ردینا حانا موصولا دا نقل کرے رے خدیعا یعنی اخاون دو کی والا و پور کی من عامل عملن دین دا معلوم شو چی ہر یو کار دا اللہ پا کتاب کی او دارنگی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثو کی نی اغب مردود وی و قابل قبول بنی اگر که پزائر کی خکار ہوئی وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمه قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال دا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روایت غوائی نهى النبي عن النجش من قال النبي عليه السلام عن النجش ده بيع النجشنا قیمت وچتول او نیت تغسل دینوی بل مسلمان دوکا کول دو پارا باب بیع الغرر وحبل الحبل باب دے پا بیان دا بیع دوکا کی وحبل الحبل
او دارنگی اغا خرڅولو د بچی بچی کی بیول غرر دیتا وی چی داغی چپتا نلگی چی حاصل بچی کنا لکوی مرغ پاوا کی روان دیوی چی دا پتا خرڅوم یا میا پا دریاب کی دی نو پاغی ما نو سڑی قادر نده کنا نو دیتا دو کویلی چی نو دا غشان غلام دی یاوین زده چی اغا تختی دیلی وی دامی پتا خرڅ کن انسان داغی پا تسلیم اولو مانی قادر نی وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ده عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روايته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبل منع فرمائے دا نبی علیہ السلام عن بيع حبل الحبل دبيع دو حبل الحبلنا حمل الحملنا نبی علیہ السلام منع فرمائلے بے حبل الحبل دو معنی گانی یو معنی دارا لگدل توی ان تنتج الناقا ثم تنتج اللتی فی بطنها وی وکان بے عندائی و بے عوائی تبایعوه اہل الجاہلیہ چدا بے عبک ولد جاہلیت والاو کان الرجل ویو سڑی یبتاع الجزورا شاغی بواغ سلوخان الى ان تنتج الناقتو ثم تنتج اللتی فی بطنها نداغی دو قیمت د ورکول د پاره به وخت څو وخت مقرره وکړه چې بده دی او خینه بچي پیدا شو به داغه د بچینه بچي پیدا شي چې هغه په خېټه کې دی نو هغه وخت به زه تاسو پیسې درکوم نو یو معنی دا شو چې کومه معامله به دی وکړه د قرض لپاره به کومه نیټه کې خوله دا څه به ویلا چې دا وخه را د دې بچي پیدا شو داغه بچي بچي پیدا شي به تاسو د قرض درکم دویم د دې نه منع کړی دا چې خود دغه نفسی د دیو خینه بچی پیدا شو داغه بچی نه بچی پیدا شغه بچی به پتا در خرڅ کم دواړه صورتونه بدی کی راتلیش نار کله چې بدی کی غرر او دوکا معلومات د دینه کیده په تسلیم اولو معنی بایا قادر نه دی ندی د وجنه دا حرام نه باب او به علم ملامسا باب په بیان د به ملامسا کی ملامسا ده هغه بیوونه لا چې شریعت اسلامی داغه نه منع کړی لاس لگول پیو کپڑا مانیو بے لازم اول داغی پو مشتری دیتا بیو الملام سوی قال آنس نہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم عنہ آنس فرمائی من کردا نبی علیہ السلام عنہ ددی بینا دا حدیث امام بخاری رحم اللہ پا باب المخاضرہ کی موصولا راوڑے دی وبه قال حدثنا سعید بن عفیر قال حدثنی اللیث قال حدثنی عقیل عن ابن شہاب قال اخبرني عامر بن سعد ان ابا سعيد رضي الله عنه اخبر ابو سعيد رضي الله عنه خبر ورکړي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذه بشكا نبي صلى الله عليه وسلم من فرمایلی عن المنابذه د بيع المنابذين وهي بيع المنابذه دا طرح الرجل ثوبه ورزول یو سړی یو کپڑے او جامې لرا بل بیعی دا پارا دا لازم اولو دا بیعی لارجل بل سڑی تا سڑی جامع راواخلی یا یو تانی راواغست او بل تیرس ورو غردو پی لازم اکو قبل این یو قلبه مخی دینا چی دا مشتری واری راواری و یند روی ریهی آورت او گوری و توی چی کم یو تان می تا تا راو غردو کم یو جامع می تا تا راو غردو گوری را گوری بینا نبی آره راری اغستاشو پی لازم ایه ونهى عن الملامسة ودارنگي من فرمائلنا دبيع الملامسين ملامسة ستويلشي لمس الثوب لا ينظر إليه لاس لگول في وجامة ماني چنب غوري ورطا بايا پا بشتاري ماني بيا لازم اكي او خيار ولا ساقتي ياي دل دلو خيار ساقتي ياي دا مجلس خيار ساقتي ياي دا وينا كتب دي چه حق نلاري چه کم یو تان می ده تراو گردو یا سترگی پتی که چه پا کم تان دی لاس لگی دو آغا بستای دانا روالا بایا را لگی یو مشتری مانی بیع لازمی خیار ولا ساخته دانا روالا و به قال حدثنا قتیبة قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا ایوب عن محمد عن ابی هریرتا رضی اللہ عنه قال دا ابو هريره رضي الله عنه روایت ته غواي نهي عن لبستين منع کړی شوی دا د دوه قسمه جامونه
د دوه قسمه جامو د اغوستلو نه منع شوې ده. یو قسم دا ده ان یحتبر الرجل فی الثوب الواحد، چې احتبار وکړي یو کس په یوه کپړه کې په یوه جامه کې بې ځان راتاو کړي، نو ځان راتاو کړي په یوه جامه کې، ثم یرفعه علی منکبیه، بیا هغې لره واچوي علی منکبیه په خپلو اوبو باندې چې هغې سره عورت ښکاره کیږي. نو د داسې قسم د جامې نه منع شوې ده چې سړی داسې جامه په ځان باندې راتاو کړي او د هغې هغه طرفونه چې دي هغه به په اوږه باندې واچوي. د دې قسم د جامو نه منع شوې. دا صورت چې دی په هغه وخت کې کیږي چې کله سړی کینی او د هغې پرتوګ نه لنګ یې اچولی، نو لنګ چې اچولی چې سړی داسې کینی چې مقعد په ځمکه باندې کیږي او د خپې داسې اوچتې کړي او بیا د ځان نه جامې راتاو کړي او دا سرونه چې دي دا په اوږو باندې واچوي، نو دې سره د دې دغه شان چې کینی نو د ده عورت ښکاري. نو دویمه جامه چې ده یو قسم دا جامه شوه. یو قسم چې دی هغې ته اجتمال السما وایي چې هغه په بل حدیث کې کتاب اللباس کې ذکر شوی دی. اجتمال السما دې ته وایي لکه ماشوم چې پرونی کې تاوي، یعنی سړی داسې قسم جامه واغوندي چې د هغې لاسونه پکې دننه بند شي، نو په هغې کې د غورځېدلو خطره وي چې انسان وغورځېږي لاسونه بندي نو د کم اندام د ماتېدو خطرې وي. وعن بیعتین، او د دوه قسمه بیعونه منع شوې ده، اللماس والنباد، د بیع الملامسی او د بیع المنابزین. باب بیع المنابزه، باب دې په بیان د بیع المنابزه کې. بیع المنابزه چې بایع مشتری ته مبیع وراچي او د لیدلو د مجلس سودانګي د وینا حق ولا ساقطی، د دې نه منع راغلی. قال انس نهى النبی صلی الله علیه وسلم عنه، انس وایي چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړی. دا حدیث امام بخاری رحم الله موصولا ذکر کړی دی. وبه قال حدثنا اسماعیل قال حدثني مالک عن محمد بن یحیی بن حبان وعن نبی الزناد عن الاعرج عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم نهى عن الملامسه والمنابذه. دا ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، بے شکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کړی دا د بیع الملامسی او د بیع المنابزین. ملامسا عربی کوی ایل مسا کل واحد منهما ثوب صاحبه بغیر تعمل، سترگی پٹی کی او پیو تان ما دلاس کی دی، پیو جامع ما دلاس کی دی، داستا شوی اغیر نلی دلی نیاڑا ولی راڑا ولی، نو دانا روارا زکب دیکی دو کارا. منابزا ستوی دیشی أن ينبذ كل واحد منهما ثوبه إلى الآخر لم ينظر واحد منهما إلى ثوب صاحبه، سترگی پټی کی چې هر یو تان او هر یو جوړه می تر اور ډول غوستای، دا دواړه دا ناروا دي. ځکه په دې کې د مبیعی جهالت ته پته نه لګي او جهالت چې په مبیع کې شو دغه ناروا کی. وبه قال حدثنا عياش بن وليد قال حدثنا عبد العلاء قال حدثنا معمر عن الزهري عن عطاء بن يزيد عن نبي سعيد رضي الله عنه قال دا ابو سعيد رضي الله عنه روایت غوای، نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن لبستين وعن بيعتين، منع کړی نبی صلى الله عليه وسلم د دوه قسمه جامو اغوستلو نه، وعن بيعتين او د دوه قسمه بیعونه، الملامسة والمنابذة، يو بيو الملامسة يو بل بيو المنابذة. لبستين مخكتير شو تيو تويل احتباك او بل اغا صماء، اجتمال الصماء او بل احتباء. احتباء دي تويل تيو سلي ده زان نجامرا تاو كي او لنگ يغوستي او غا داس شكل سرکيني چي خبل اخبه ده سنيغي ودره يو پا مقات سرکيني، نو پا دي كي ده عورت دخكارا كي دلو یو صورت جوړېدو دې د وجه نه دې نه منع راغلو. د کاربان دا کار کوي. او دویم لکه ماشوم چې پرونی کې تړي دغه شانې سړی د ځان نه یو څادر یو شی راتاو کړي او لاسونه دواړه دننه یې، د دې نه منع راغله. او دوه قسمه به یې نه منع راغله چې یو ملامسه ده بل منابزه. ملامسه دې ته وایي چې سترګې پټې کې وایي چې په کومه جوړه او په کم تان دې لاس لګېده هغه بستاوي، او منابزه وایي چې کومه جوړه مې ته راوغورځول هغه بستاوي. نو چونکې په دې کې جهالت دی دا منع ده. باب النهي للبائع الا يحفل الابل والبقر والغنم وكل محفلا. باب ده په بیان ده نهي د بایع د پاره الا يحفل الابل
شدا با نجم کئی شدو لرا پا غلان زاد اوخی او دارنگی دا غواو گڑو بزوکی و کل محفل او دارنگی هر او حیوان چداغی غلان زکی شدو جمع کی دانا روادا پاغی که با تحفیل نکی زکا پا دی که دوکا دا مشتری پا دی سر دوکا کی چتی غلان زکی شدو پریدی او اغا غلان زدا سخکارا شی چی والا دا دمرا شدو کئی والمسرات التي سري لبنها وحقن فيه او دارنگی اغا حیوان چی اغی غلان زبند شی شدی بند لیشی و حقن فيه او پاغی که او سات لیشی و جمعا او دارنگی راجم شی پاغی که شدو فلم یحلب ایابا نوغا نیلش لیشی و سورزی و اصل التسریتی مسرات تسریه و ست ویلشی اصل دیدی حبس الماء وبو بندولت ويقال منه سويلكي وسريت الماء اذا حبسته سريت الماء ما وبو بندكلي سمعنا يعني حبسته بند نكلي نسرع مسرع هاغا حيوان توي چي داغي بغلان زكي سري شدو يسار كي او جمع كي يو صور زدو پار آغا لشنا دا كار چي دا حرام ني وبه قال حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال قال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أبو هريرة رضي الله عنه روايت كيد نبي كريم صلى الله عليه وسلم ولا تسر لي بلا تاسو ميسار ويوم بند ويشدول را فغلان زادوخي والغنم ودقل بزوكي فمن ابتاها ويچاچ واغسلا دس غواو گڑا بزا چی داغی شده ساری کلی شوی بعدو ده دین ورستا اگه ده پتا لگی ده چیاری دوکه کلی ده ماسارا نفا اینهو بی خیر نظرین دا مشتری دیل را اختیار ده دو نظر دی بعد این احتلی بها ورستا دین چا غولشی انشا کی خو خوام سکا اگه دیزان سر ایسارا کی سر ده نقصان نا و انشا رد ده هاو کی خو خوا واپس دی کی و ساعت امرین ور سره د یو ساعت کجورو زکه شودی ولسکلی ناغي په مقابل کې یو ساعت کجوري ورکی و یذكر عن ابي صالح و مجاهد و الوليد بن رباح و موسى بن يسار عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ساعت امر دي ټول روایت کړي نبی عليه السلام نا چې یو ساعت کجوري د سره به ورکی او دارنګي ابن سيرين رحم الله عنه دا نقل لسا من طعام و بالخيار ثلاثا یو ساعت طعام نه دی ورکی او دې لپاره درې ورځې اختیار دي وقاله بعض عمان بن سیرین ساعة من تمرین بعضې د ابن سیرون نه داسې نقل کړي چې یو ساعة د کجورو دی ورکي ولم یذکر ثلاثه هغې کې بیا درې ورځې نشته و تمرو اکثر او د حدیثو کې چې کم تمر راغلی دی نو لفظ د تمر دا ډېر راغلی دی طعام چې دی دا کم راغلی خو بیا د طعام نه مراد هم دا تمر دی یعنی کجوري دی ورکي د دې مسلې صورت دا دی چې کله یو سړی اراده وکړي چې خپله اوښه یا غوا یا ګډه بزا دا خرڅۍ نو هغه نه لشي یو څو ورځې نو دا غلان ځای راډکه شي د دې دپاره چې مشتري ته دا د ډېرو شدو والا ښکاره شي او هغه دوکه کي یو په اوچت قیامت باندې پې دا خرڅه کي نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فتوا دا ده چې چا سره داسې کار وشو نو دغې مشتري دپاره اختیار دی کې خوښه وه نو ځان سره دې دغه حیوان ایسار کړي سره د نقصان نه او کې خوښه شوه نو دانی خپل مالک ته بېرته واپس کی او ورسره د یو ساعت کجوري ورکړي په مقابل له هغه شدو کې چې دس کړي او خپلې پیسې دې ترې واخلي دلته جمهور علماو د دې حدیث په ظاهر باندې عمل کړی او په دې باندې ابن مسعود او ابو هریره رضی الله عنهما فتوا هم ده په صحابو کې د دې سره بیا څوک مخالف نشته او دارنګې په تبه تابعینو کې هم ډېر علماو دغه فتوا ده بیا دې کې دا فرق چا نه دی کړی چې هغې شده کم لشلی یا زیت لشلی او دارنگی کجوری دا غزه تاموی یا نوی کجوری باورکی یو صحابه ورکی دیکی بعض علماء خلاف کرده او اغی پا قیاس مانی عمل کرده اغی وی لکه صاحب دکنز دقائق والا ابو البرکات عبدالله النصفی وی کچیری راوی پا عدالت او ضبط مانی مشورو لیکن ففقه و جهاد کی نو لکه انس او ابو هریره رضی اللہ عنهما نو کې چیرې د ده حدیث د قیاس سره موافق و نو عمل به پکې دی شي او که د قیاس نه مخالف وو نو د ضرورت په بنا به هغه پرېښودلی کي او په مثال کې وی لکه حدیث ته مسرات دارنګې ملا جیون لیکلي
چې دا حدیث په هر طریقه چې دا د قیاس نه مخالف دی، ځکه وایي په بیو کې په مثلي شیانو کې به تاوان په مثل سره او په زوات القیام کې به تاوان او زمان په قیمت سره مقرر کیږي. نو هغه شیدو چې هغه مشتری سکلی مناسبه دا ده چې د هغې په مقدار کې شیدو ورکړی شي او یا د هغې قیمت، او که په کجورو سره نو مناسبه دا ده چې د هغې د لوږو او ډیرو فرق او اندازه وکړی شي. لیکن دا قول چې دی دا ضعیف دی د ډیرو وجوهونه. اول دا دی چې دا قول او قیاس د دوی د صحیح حدیث نه دا خلاف دی. صحیح حدیث کې وایي چې یو سا کجورې دی ورسره ورکړي، نو قیاس خو په څلورمه درجه کې دی. اول کتاب الله دے، دویم سنت دے، دریم اجماع دے، سلورم قیاس دے. نو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل صحیح سند سر ثابت چی قیاس تے ضرورت نشتے بیا. دویم دا دے چی دانس و ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما دا دوارا فقہا و مفتیان نو، مفتیانو دا ہم فقیحان و ہم مفتیان. نو دا خبر ضعیف دا چی سو کوئی دی مفتیان نو یا فقیحان نو. لکہ ابن حمام پا تحریر کلی کلی دی چه ابو هريره رضی الله عنه فقیه او هغه به د صحابه په زمانه کې فتوی ورکولی، او د لویو صحابه کرامو سره لکه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه هغه سره به معارضه کوله دی. دارنګه په حاشیه د نور الانوار په 191 صفحه کې شیخ عبیدالله لیکلی چې ابو هريره رضی الله عنه د لوی شان والا صحابي دی، حافظ الصحابه، فقیه دی، د علم لوخی دی، او د لویو مفتیانو نه و. مرعات المفاتيح باول جل دری چالی و صفحه که داری کری. دره موجه ده قول ده زوف دادا چه دا فتوه صرف ده ابو هريره رضی الله عنه ندا، بلکه ده دین علاوه ده عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه هم دا نقل. لکه ده پسی روز ده حدیث رازی 2009 سلویخ اغا ده عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. سلورم ده زوف وجه دادا که چیر منگوایو چه ابو هريره و انس رضی الله عنه بالفرض غیر فقیه دی، نو دا خو به د دې قاعدې د وجې نه نیمه حدیث چې دي دا ساقط شي، ځکه د ابو هریره رضی الله عنه 5304 شپېته حدیث نقل دي. مراعات المفاتيح اول جل 43 صفحه کې، او دارنګې د انس رضی الله عنه 2206 اتیا حدیث نقل دي. پنځمه وجه دا ده چې دا قاعده خطا ده چې د مثلي شیانو قیامت به په مثل سره او د زوات القیام به په قیامت سره. ګوره چې څوک یو اصیل سړی قتل کړي، نو دا هغې زمان چی شی دی؟ اوښان دي، سل اوښان به ورکوي. او حال دا دی چې دا اوښان نه د سړي مثل دی او نه قیمت دی. بل دا دی چې دا قیاس خطا دی په دې باندې چې د لږو شیدو په مقابل کې د لږې کجوري ورکړي او د ډیرو په مقابل کې د ډیرې ورکړي، ځکه د کمې زنانه په خیټه کې چې ماشوم مړ کړي نو د هغې تاوان چې دی هغه یو آزادول د غلام دی. نو برابره خبره ده که دغه ماشوم په خیټه کې وړوکی یو که غټي. نو دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې مسله کې د دغې شیدو په مقابل کې یو سا کجوري مقرر کړي، که هغه شیدې ډیر له شلي کې لږې. ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې دا مسله په تفصیل سره ذکر کړي، څلورم جلد 416 او 414 شپېتم پورې. ویذکر عن نبی صالح و مجاهد و الولید بن رباح و موسی بن یسار، د دې ټول نه دا روایت چې دی دا موصولا ذکر کړی دی. و به قال حدثنا مسدد قال حدثنا معتمر قال سمعت ابي يقول حدثنا ابو عثمان عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، دا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه روایت دی، غوايي من اشترى شاة چا چې واغستله یو ګړی بزې لرا محفلة دا هغې غلان زډکه شوې وه، شودې پکې جمع کړي و، فردها نو غوښتل یې چې هغه واپس کړي، نو فلیرد معها واپس کړي د هغې سره سا من تمرن یو سا د کجورو. ونهى النبی صلی الله علیه وسلم، او منع کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ان تلقى البیوع، د قافلو د مخامخ کېدلو سره. تلقى ملاقات ته ویلی شي، یعنې مخکې ورتګ، البیوع د هغه قافلو والا دپاره، قافلو ته مخکې ورتګ چې هغې سامان خرڅې او ته مخکې ورځې، د بازار نه مخکې وروځې، دې دپاره چې ته د هغې نه شیرزان والې او بیا بازار ته راوړې په خلکو یې ګران خرڅې، نو دا کار مه کوئ. د دې تفصیل وروسته راځي. و به قال حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه
دا ابو هريره رضي الله عنه روایت ته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بشك نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی لا تلقوا الركبان تاسم مخامخ کیږي د قافلو والا وسره مخه ته مو ورځي بازار نه مخکې مو ځي ورته د دې لپاره چې تاسو دا غینه ارزان شیواله به په بازار والا ګران خرڅوي ولا يبيع بعضكم على بيع بعض النودارنگي سودا دینه کوي بازي تاسو نه په سودا د بازي مسلمانو چې هغه معنی بيع فسخه کوي دا کار دینه کوي ولا تناج شو دارنگي بيع نجش دینه کوي چې قیامت په یو چا باندې اوچتی او خپل د اغستلو اراده نه ولا يبيع حاضر لباد النودارنگي بيع دینه کوي او خارې سړې د باندې چې والا د کلی والا د پاره کی مقابل کی پیسی اخلی ولا تسر الغنم دارنگی شود دی نئی سارای پا غلان زد و گڑی بزو کی شد پا دی سر مشتری دوکا کی ومن ابتاها و کچا واغستلانو پا هو بی خیر نظرینی اغیل را اختیار دی بعد یحلی بها و رسو دینا چا اغیل را ولشی ان رضیها امسکا کی خو خوانوی سارا دی کی زان سرا و ان سخطها و که فقارو خخانوا ردها واپس کی وسع من تمر وسرد یوسع کجر مرکی باب انشاء رد المسرات وفي حلبتها سع من تمر باب دے پا بیان دے دی کی انشاء رد المسرات کی خخوا واپس کی دغا گڑا بزا چی داغی غلانزی اغڑا کی کڑی شوی شدی پا کی سار کلی وفی حلبتها او دارنگی دو شدو دل شلو و مقابل کی دیور کی سا من تبر یو سا د کجرو و به قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا المکی و اخبرنا ابن جریج قال اخبرنی زیاد ان ثابتا مولا عبد الرحمن بن زید اخبره انه سمع ابا هريره رضی الله عنه داوری دلیلی دا ابو هريره رضی الله عنه غوائی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی نبی صلى الله عليه وسلم من اشترا غنما مسراتا چاچی واغ سلای و گره بزولارا مسراتا چی داغی غلان زده ککلی شویوا فاحتلبها وغی ولشلا فا این رضیا کی خوخوا امسکها ودی ساتی زان سرا و این سختها او کچیر تا دا پی رازی نو نففی حل بها داغی دل شلو مقابل کدی ساوم من تمر نیو سا کجوری دور کی نو امام بخاری رحم الله مقصد داده که شدی لگی لشلی او کدیری لشلی یو سا کجوری دیور کی باب و بیل عبد زانی باب دی پا بیان دو بیل دا غلام که چه آغا زنا کار ده نو زنا پا غلام که چه دا عیب ده نو دا دسی غلام خرسول چی دی چه آغی که دا عیبی نو کوله چی کسوک دسی غلام خرس کی مشتری دا اختیار ده چه آغا واپس کی که آغا غلامی که دا وین زی وقال شريح شريح وإن شاء رد من الزنا خخوا غوا پس کولی شي د زنا د وجنه زکه زنا عیب دی وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف او سند متصل سره موږ حدیث بیان کړی عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني سعيد المقبري عن نبيه عن ابي هريره رضي الله عنه اغا روایت کی د ابو هريره رضي الله عنه انه سمع هو غور دلیلی يقول شويلبه قال النبي صلى الله عليه وسلم فرمائل دي نبي كريم صلى الله عليه وسلم إذا زنت الأمت فتبين زناها كل چه زناوكي ووينزان فتبين زناها زناي خكارشي يعني في ثابتشي فليجلدها نو ويغيل را بدرو ولا يثرب أو ممل عمدك ويغيل را يغورون بنور كوي ثم ان زنت کی بے زنا وکلا فلجلدها نو وی پدرو ولا یسرب پی غورن مور کوی ثم ان زنت الثالثه کچری دریم کرتی زنا وکلا نو فل یبی ها خرڅ کی غیل را ولو به حبل من شعر اگر کپیو رسی د اختان هم وی دا کنایه دا د دې دلری کولونه کدا عیب پکیره خدا دلیل چې سره د عیب نه چې د رابیا سید ګره کچا سره د دې عیب نه خرڅ کړه غلام یا وینزا نو بیا سیده خو که خواخه نه وه واپس کولی شي فتبین زناها زنای ښکاره شي ثابته شي یا په حمل سره یا په اقرار سره فلیجلدها نو هغه دې بیا په درو ووی یعنی حد شرعي دې قایم کړي ولا یسرب ملامته کوي دې نه یعنی حد کې دې زیاتی نه کوي په خبرو کولو باندې هغې ته تکلیف نه رسوي ولو بحبل کې
اشاره ده دیتا چه مبالغه ده پا خرچول و ده زناکار وینزی که که عمدتون قاری ده ذکر کردی. نو حدیث که ذکر شو چه فل یبی ها ده دلالت که پا جواز ده خرچول و ده زناکار غلام او ده دلیل ده پا دی بانه چه زنا پا مبیعه که ده عیب ده. و بهی قال حدثنا اسماعیل و پسند متصل سرامنگت حدیث بیان کرده اسماعیل قال حدثنی مالک عن ابن شهاب عن عبید الله ابن عبدالله عن ابی حریرت و زید ابن خالد رضی الله عنهما دوین روایت تی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم بشکا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سئل عن الامتی اغین تپوسکل شود وین زی پا بارا که دا زنت کل چه غزینا کهی ولم تحسن و غواد شوینی بی وادو وین زده قال این زنت کی زنا وکرا فجلی دوهان وغیل رووی پا درو ثم این زنت کی بی زنا وکرا بی ووی کی بی زنا وکرا فبی ووها بی خرزه کهی ولو بی ضفیرین اگر که پیو پڑی یا دوی خطو ماندی قال ابن شهاب ویلا عدری بعد ثالثه تی اوی رابعه ویزا پوینو شم چی نبیل سلام ویلا چی درم کرد نرو سی بی خرزه کهی و کسر ورم نا دلته د باج علماء دا قول لے اغه وی چې دا حد به ولا خپل سید ورکی او باج علماء وی چې دا حد به ولا امام ورکی سید نشي ورکول. احسان په لغت کې منتوی او خزه په اسلام او دارنګي د بدکارین په بچ کېدو او په ازادۍ سره او په خاون سره دا محسنه کی. نو د حدیث نه دا ظاهرا معلومیږي کې چرته وین زی زنا کړی و او هغه واده و نو هغه به سنگساری. نو هر کله چې د دی سزا چې د دا نیمه ده لکه قرآن کریم کې الله فرمایي فاذا احسن فینتین بفاحشة فعلیهن نصف ما علی المحسنات من العذاب. یعنی کله چې د دی سره نکاح وکړی شي او بیا هم دی بدکاری کوي نو دی لره به نیم عذاب هغه چې په نورو حورو ښځو باندې. نو د دی دوری چې دی هغه 50 دوری دی. نو هر کله چې په رجم کې چې دی دا نیموالی نشته دی اندوی دو جن رجم چی دی اغا پورا دی پا دی من صرف دوری با وطنی میگی. نور رجم که خو نیموالی نشته نور رجم او سنگسارولشتا او دو درو نیموالی کی گی نیمی کی نو سلو بزه 50 دوری ورکول کی گی. و صل الله علی النبی محمد الله رسول سود خورتا دو جنگری علانونا دو جنگری علانونا تو پوہ گناہ گر مسلمانان کری مولا تو پوہ گناہ گر مسلمانان کری مولا حرام فحشین می آمان کری مولا اللہ یا اللہ اللہ یا